د امر روغتیا وزارت وایي په تیرو 24 ساعتونو کې د کرونا 321 مثبت پیښې حساب شوې چې له دې سره په افغانستان کې پر کرونا وایرس د اخته کسانو شمیر 9230 ورسید. دغه څرګندونه په هغه خبر پاڼه کې شوې چې د امر روغتیا وزارت له خوا را لېږل شوې ده. په خبر پاڼه کې راغلي چې په تیرو 24 ساعتونو کې د هیواد په لابراتوارونو کې د کرونا وایرس 1455 شکمنې پیښې ازمویل شوې چې 321 مثبتې دي. سرچینه وایي چې د یادو پیښو په ثبتېدا سره په هیواد کې پر کرونا وایرس د اخته کسانو شمیر 9230 لوړ شو. د عامې روغتیا وزارت د معلوماتو له مخې په تازه ثبت شوو پیښو کې 55 په کابل، 9 په کاپیسا، 14 په بلخ، 14 بغلان، 28 په هرات، 40 په کندهار، 14 په ننګرهار، 12 په پروان، 12 په غزنی، 9 په زابل، 8 په تخار، 9 په میدان وردګ، 6 په هلمند، 15 په پکتیا او نیمروز او دایکندي، 3 په لوګار او روزګان، فاریاب او لغمان او 1 په نورستان او کونړ ولایتونو کې پر کرونا وایرس اخته شوي دي. خبر پاڼه کې زیاته شوي چې په تیرو 24 ساعتونو کې 95 کسان له کرونا بیرته روغ شوي چې له دې سره په هیواد کې له کرونا وایرس د بیرته روغ شوو کسانو شمیر 8330 اتیا ته ورسید. د عامې روغتیا وزارت د خبر پاڼې له مخې په تیرو 24 ساعتونو کې د کرونا وایرس له امله 11 کسان مړه شوي چې په دې سره له دې ناروغۍ د ټولو مړه شوو کسانو شمیر 1901 ورسید. دا په داسې حال کې ده چې څو موده وړاندې د عامې روغتیا وزارت چارواکو ویلي وو چې د کرونا پیښې په هیواد کې یو ځل بیا د ډېرېدو په حال کې دي. د عامې روغتیا وزارت له خلکو غوښتي چې د کرونا وایرس د مخنیوي په موخه د دغه وزارت لارښوونې جدي عملي کړي.